Bismillahirrahmanirrahim. Padi video kibamga the polling officer zimmadari wayu che uskam local government di pakhaybar pakhtunkhwa ki 2021 ki no pa agi ge the polling officer sa zimmadari di dashmar yasu asan zimmadari di tun numbe zimmadari the polling officer dada che kam voter rashi no daga asal shnakhti card che kol di ke in case yo voter sa ka original shnakhti card nawi او هغه څخه پروتوکاپی وی نو هغه په نقل مانتی او نشي جوړي لہذا کاغه هر سره خلک راشي او دغه تصدیق کوي چې وکی دا سړی د لری نه راغلی دی او د مونږ پیژنو د دې علاقې دی او دا تصویروم دغه دی خو په هر صورت کې به تاسو هغه او نه چي لہذا هغه نشي کاست کولای تاسو به واپس کوي تر هغه پورې به ناراضي پونینګ بوتا تر څو پورې جیسا کا اوریجنل شناختی کارڈ نوی دویم ټول نړم به کار دادا چې اوریجنل شناختی کارڈ چې کولی دویم دادا چې په ووټر لیست کې دادا چې کم تصویر وی موجوده تصویر او دادا کم ډیټا دا کم کوایف تی اغا چې کول دی ای سره موازنه کول دی چې به دا تصویر دادا دی او کنه دی آیا موسی کا چې کم ډیټا دا نو او په شناختی کارڈ کې دادا نوم دادا پلار نوم او شناختی کارت نمبر ایڈریس وغیرہ هغه سره مناسبت ساتي او کنه دریم دا دی چې په ووټر لیست کې د دو سیریل نمبر او نوم پته زو سره هغه ویل دی بل دا دی چې کله د دو تاسو دا ډیټا وګوري نو بیا باغې نه بعد تاسو د دو خلاص د غټه ګوتې په جوړ کې دی ځکه بدل تاسو هغه صحیح نه خو کې د دې لپاره چې دا ورته دوباره ران شي ځکه که دوباره دې راځي نو او تاسو دله هغه نخ نه کړئ بیا ټینډر ووټ او چیلنج ووټ هغه مسئلې به پیدا کی نو کوشش به دا کوئ چې دلته به دله نخ لګوي بل دا چې په ووټر لیست کې د ووټر چې کم راځي نو د هغه نه هغه لمه غټه ګوته لګوي بیا دې کې دا کیسز دی چې کم سړی وي نو هغه به د او غس لاس غوته لګي او کوم زنانې نو هغه د خلاص غټه غوته هغه لګي نو تم امپریشن بل دا دی چې کله تاسو د غوته لګي نو د ووټر نوم مته بکر خراب کی او په ووټر لیست کې با د نوم کټ کی د دې مطلب دا دی چې د ووټ کاسټ کول راغله دی د ووټ پول کو دین علاوه وم فرض د دادی چې دې به د ای پی او اسسټنټ پریزایډینګ افیسر مدد کی ځکه چې زیره خبره ده چې ډیر غټ هغه وګورو نو تحصیل د پارم او جوړول دي دغه شانتي جنرل کسان خواتین مینارټي تو نو پغی باندې ذمہ داری زیاتی نو هغه سره مدد وکي دغه شانتي که نور ذمہ داری په دم باندې راځي پریزایډینګ افیسر یا اسسټنټ پریزایډینګ افیسر دله سره اضافي ذمہ داری ورکي نو هغه به پوره کی او اختتام کې به دی د ووټونو شمره هغه به مکمل کی هغه پروسس کې به مثالی نو د ده کار انتهای سمپل دی د پریزایډینګ د پولینګ افیسر اور د دې خبرو به دې خیال ساتي او کوشش دا دی چې یو خدا دی چې اصل شناختی کارت دویم دا دی چې کوشش پیدا کی چې کوم موټر راشي نه هغه له په نوک مانتې نخه لګول او دریم دا چې ووټر لیست کې دغه نوم کټ کول دا درې اهم ذمه داری دي چې دا دی کوي نو انشاءالله هیڅ مسله به نه پیدا کیږي.